او د پیر بابا لار دي سختي سختي واه هي د ګل لختي ز پستاد پارسما او پیر بابا پډا کیولا و پتا تیږي دیوانا دارے دا یو کله کوم نه کوم ته درګیا وس زو اکثر دا خبره کومه چې زدا امونه تر اباسینا پورې ځان په دغه ټوله پښتنه منطقه باندې ملمنه غړما زه هر ځای کې ځان ته کوربا یم کوربا دی وی شاګر سره په طرفه پاسه ما وی حاضرې ما مې که شم سه به که به طاهر سه به او که سو کې سورج سه نو مې سه ورته حاضرې ما کدا مې سورج سه ته نظم دا شروع کې باندې ستورې مې سپوږ مې ما ډیر خوشاله ما نو تو دغه خبره به کوم ملګری مال خبره ناراضي همال له تلګه باندې خبره راځي خپل صاحب او ډاکټر صاحب ما خبره به کومه د ټول نړم به زرین صاحب دا یقینا چې زنه مبارکي ور کومه چې زرین صاحب په دغه عمر کې د انګریزان وای چې ایج از جست ا نمبر نو نن ما ته دا خبره د پښتون سپینګیر نه ثابت شوه چې عمر واقعي او نمبر دی او حقیقت دار چې ستا جذبه ستا حوصله تاندوي تکله هم نه بوډا کېږي زکه خوشحال بابا وی چې خو خدا چې د چا نوم پکې یادېږي په فانی دنیا باندې وی ژوندې تل سو او بدرګا کوم محبت را سره نه وي یک تنها به په خونخوارو لارو تل سو دا به محبت در بدرګا دی زه د کالا خیرو چې څومره هم زمونږ دې کلی سپینګری دي ځوانان دي مشران دي دا وو هم ډېر زیات مننه کوم په بیک گراوند کې د بانګ आवाज راځي ریکارډینګ کې ودارا ځینو اکثر پښتانه به دا خبرې کوي وای تاسو را باندې نه ورې په پینځو باندې ته موږ صبر کړو چې دا په ریکارډ راشي ځنه چې بیره به خبرې شوروي موږ پر دې نوم ځان ساتو زه د وایټ ملګری ډیر څه ته مننه کوم ډیر په اخلاص سره به وي په یو پاکي جذبې سره به وي او د دې چې د غنن ستړې ما ولې دا د خپل باندې په هیګم د شعر شناسي د ادب زوقي نو د دې د تا په داري وي چې ستادي د سترګو اشارې وي که د چړو په څوکو تک وي را به شمه او دا قافله به مخکې بوزو دا به آباده ساتو شم صاحب ناست دی شم صاحب لیکي وایي ړوند شوم بېسا شوم اوس خو د امسا شوم او ښکلو ما نه څه غواړی لاړمه بوډا شوم زرین صاحب نن دا خبره داسې ثابته کړه چې ړوند نه یم بېسا نه یم او اوس خو د امسا نه یم ګلو را تر غاړو ځئ زه خو دا بوډا نه یم دا مې خپل ډېر خوندناک دی ډېر چابک دی شعرونه به هم وایي او د سهار صاحب مننه کوم څنګه چې مې وایو په سټیج باندې دریځ باندې ناست د ټولو ملګرو موږ سره زمونږ د پښتنې منطقې یو ډېر استاد شاعر دی حقیقت دا دی چې د هغه شعر که دغسې ویلی شوی دی نو هغې د پښتنې منطقې د ځوانانو د پیغلو په ذهن کې یو نقش ځان له جوړ کړی دی او که بیا هغې ته د موسیقۍ جامه اغوستولی شوې ده نو هغې یو بل رنګ پاشلی دی هغه وایي که ما چېرته روزګار کوو نو څه به خرڅوم د ښکلو چې څه خوښ وي نو هغه به خرڅوم او د ځینې ځینې څیز ګټه په اصل کې تاوان وي وفا به چېرته ناخلم او نه به خرڅوم او که غواړې چې زه تاله تاج محل جوړ کړم جانانه دا ته چې پکې اوسې دغه زړه به خرڅوم او شاکره د روزګار اصول به چېرته هم مات نه کړم د تندې نه که څوک مري رحمان بابا وایي چې په سپین مخ یې د خط تور غبار ښکاره شو سر بلنده شو فرقه د خاکسارانو نو سهار صاحب اوس پاسې هم فرقه سر بلنده ده زه رښتیا خبره دا ده د کالاخیلو دا خبره به په ریکارډ باندې راځي بیا به زما د پیج نه خورېږي هم د ټولو راغلو ښاغلو ډېر څه ته مننه کوم زمونږ د دغه غونډې ډېر محترم مشر زرین صاحب ای شمس بنیری صاحب طاهر بنیری صاحب زمونږ سورج صاحب سهر صاحب او څومره چې ملګري راغلي دي ډاکټر صاحب دی بیا زمونږ اقبال محسن صاحب دی
که زماره ته چانوم هریږي لنډه خبره دا ده چې کومنګ غواړو چې په دې منطقه باندې مونږه خوشاله آباد او خپل ژوند تیر کو نو مونږ به داسې قسم غونډه جوړو په دې غونډو کې کریټیویټي وي په دې غونډو کې ډیبیټ وي او په دې غونډو کې مونږ په دې باندې پوهیږو چې د بونیر دغه ګلورینه سیمه چې دا د قدرتي وسایلو نه ډکه پکه ده نو څه ولې د زمرودو په وطن کې خوار او بې روزګاره ګرځم اکثر زه دا خبره کوم سراج صاحب وایي چې ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د اوسپنو باران وکړو تاسو په امرودو کې پیسې ګټې او مونږ په زمرودو کې تاوان وکړو نو دا غونډې ګوره یاد ساتې دا یوازې د کتاب مخکتنه نه ده دا د پښتنو په ذهن کې سوال راپورته کېدلی دا د پښتنو د وسایلو خبره کول دي او دا په تیره تیره هغه علم او فکر چې خلک غواړي چې پښتانه دې ډیبیټونه کې یو د مکالمو نه کې یو د سوال راپورته نه کې نو دا د هغې په ضد باندې دا غونډې تمامېږي دا د لا ډېرې شي دا د بیا ډېرې شي دا د بیا ډېرې شي خبرې وختي مو وکړه اوس مې وکړه او نور یې هم ډېرې کېدای شي او د خبرو نه راتېرېږم شم صاحب او شعرونه ویم زمونږ هم کارونه ډېرې اقبال صاحب ګنې زه ویم چې تاسو سره تر سهاره ناست وی هغه یو ټپه ده وایي زمونږ ناسته تر سبا ده چا ته چې کور نارې وایي هغو د سینه دا نارې اوس مونږ ته واده کېږي شم صاحب شعرونه دي وایي چې مونږه په جنګ کې هم د مینې پلویان پاتې یو منګه په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو منګه په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو منګه په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو او زمنګ د ملک بنیاد اوله کلمه درونو منګه له سر نه والا خپو پورې مولیان پاتې یو او زه ستا د زلفو بیچو خم به خامخا پیژنم میرا ته پاتې شو نو مونږ خو ګاونډیان پاتې یو او ډاکټر صاحب یو څو شعرونه نور دي چې هر یو کام میں انقلاب دے ورتا گورا ہر یو کام میں انقلاب دے ورتا گورا سما ہر تکے کتاب دے ورتا گورا او پختن خوائر علا گٹ پا گٹ نہ چھوڑتا سیراب کرے پنجاب دے ورتا گورا پختن خوائر علا گٹ پا گٹ نہ چھوڑتا سیراب کرے پنجاب دے ورتا گورا او دا پا چیتو پیتو پیغلو کی دا دنگا اس دا قد برے نایاب دے ورتا گورا بس صاحب دا په چیتو پیتو پیولو کې دا دنګا اوس دا قد پورې نایاب دی ورته ګوره او چې افغان یې د افسر نه افسرۍ کو تک په عشق خانه خراب دی ورته ګوره او یو څو شعرونه نور دي چې الوتله خې په خې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته الوتله خې په خې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته د ساهو خلکو نه خنجرې ساته او په بدتمیزو پسې زغرې ساته د ساهو خلکو نه خنجرې ساته په بدتمیزو پسې زغرې ساته او پښتونه دغه کوټه سپي پرانځه کور کې آزاد څو کونترې ساته پښتونه دغه کوټه سپي پرانځه کور کې آزاد څو کونترې ساته د لوی کریم په ځمکه مینه ویشا خوله کې خبرې ملغلرې ساته او جی صاحب شابه سی سلور و عدکا او بیا دا ټول مرور ساتا اجی سی شابه سی سلور و عدکا او بیا دا ټول مرور ساتا ستا دا وطن مینا بس دغا وچی وچیب که خیر دیر دادر ساتا او بلویشا ستا افغانیم چرتا بزم تر دا زر دروازه لر ساتا او اخری یو کلام میں میں اقبال سر بیا بس کوما ترانوم بڑی استر امانی کیجی کارو نڈیر سوزای ترنم کې به یو دوه شعرونه به وویم دې خبر نه واړه دي نقل هرېږي نو بهر دا ترنم والا چې کما چرتا پلاسو کې ستاره غستې دې کما چرتا پلاسو کې ستاره غستې دې الله رن د خپل برخ کار غستې دې لارن دخبلی پرخکار غسته ده اقبال سے پردین چامی گندل سماد دور پو دخمنی پردین چامی گندل سماد دور پو دخمنی ما تولو مرد دمو
ماشین لتار غسته ده و آخول مار دمور ماشین لتار غسته ده شمس افشاره پشت اولاد کی دا سرچ داسی میراد کاره پشت اولاد کی دا سرچ داسی میراد کاره ایده سڑی والا چرتا ہزار غستے دے اے دے سڑی والا چرتا ہزار غستے دے ہر سوک پا نندار کن کی دبوتانو سودا کرو ہر سوک پا نندار کن کی دبوتانو سودا کرو ہما پکی منگے چینا چنار غسته ده عمر پک منگه چنا چنار غسته ده د مصر په بازار کې په خالص باندې مولي وا د مصر په بازار کې په خالص باندې مولي وا مانوب کې د خپل افغان په چار غسته ده تکلف شنو رشتہ ختم شوا یاران دے یار سره تیار کوي او چا کی چی صبر قناعت شکر وی نو دے بو جون خو په قرار کوي او د فن د خرچ هنر چیز دنه کی زو بیا به گنی د مر سرکار کوي د فن د خرچ هنر چیز دنه کی زو بیا به گلی د مر سرکار کوي او زما افغان د شانګلې نه رکو بلويش هم دا گله د خارګو